هغه ټول بوتان مې مات کړه. هغه ټول بوتان مې مات کړه. هغه ټول یاران مې پرېښول چې لمانه به چاپېرو. زه یې ځان لره لیدلم، زه یې ځان لره ساتلم چې زه ښاد وم دوی ښاد، اوس زه نه یم دوی آباد دي. هغه ټول کورونه وران شو، هغه ټول کورونه وران شو چې د سرو زرو نه جوړو، چې روحونه پکې قید و، وجدونه پکې قید و، د جونګړو رڼاګانې پکې تتې تتې پاتې. نن مې هغه ګودر وران کو، نن مې هغه ګودر روان کو چې د ماتو منګو نښې زما په زړه پرتې وې. اوس یې هر بوټی بیمار دی، د پیغلوکو پلوو ته، بنګړیوالو شیرخالو ته. نن مې هغه چینار وسو، نن مې هغه چینار وسو چې په ډډ یې له ازله دوه نومونه ولیکلې، خو له یو بله جدا وو، په لفظونو کې بیلوالی، وجودونو کې بیلوالی. هغه ټول خوبونه لاړل، هغه ټول خوبونه لاړل چې تعبیر یې سحر نه و، له روزګاره یې ویستلم، د رڼا یې خبر نه و. هغه ټول دردونه خپل شو، زه لا هغسې یوازې، زه لا هغسې روان یم، زه لا هغسې روان یم. هغه ټول بوتان مې مات کړه، هغه ټول بوتان مې مات کړه. زه یې ستړی په سجدو کړم، ډېر یې ستړی په نارو کړم، خو دوی نه ګویا نه کیږي، دوی په چا نه خوشحالیږي، دوی په چا نه خفه کیږي. زه لا هغسې دوی ستایم، نو تر کومې به زه پایم. نن مې هغه ژبه پرې کړه، نن مې هغه ژبه پرې کړه چې د دوی ثنا پولی کړه. نن مې هغه تندی مات کو چې د دوی په خپو کې پروت و. نن مې هغه سترګې ویستې چې په یو ښایست پسې وي. نن مې هغه مینه پرېښوه چې په زرو شودو وه. نن مې هغه زړه راټول کو چې د دوی د لاسه خور و. نن مې هغه سړی مړ کو. نن مې هغه سړی مړ کو چې یو بت ته بې پښتو، یوې مینې ته کوسترګې، خپلې ژبې ته بې پته، خوږې مور ته ملامته، خپلې خور ته ملامته، خپلې خاورې ته مجرم و، خپل ولس ته ملامته. ما په ټول عمر کې خدایه دغه لویه توره وکړه چې د هغه بت په وینو سپینه توره مې نن سره کړه. چا چې ټول عمر وجلم، نن په یو ګزار مې مړ کو، نن په یو ګزار مې مړ کو. یاره د خپل زړه په کور مې مه وجنا، داسې د انکار په زور مې مه وجنا. ما د محبت ما ماما د محبت پورا قتل کا وقتا د دوران